أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق اللہ العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانوں، سورہ یونس آیت نمبر 47، 48 اور 49 مطالعہ نن موږ کوو انشاءاللہ. پرون درس اختتام کې نبی صلی الله علیه وسلم ته دا یلی شیو چې اے نبی صلی الله علیه وسلم دای چې څه هم کوي نن آزاد دي، خو دې کې هیڅ شک نشته چې زه کیدای شي چې کم عذاب ته چې دی ډېره جلدي کوي، دی غواړي هغه عذاب یا د تا د سترګو په مخ کې یا د تا د اوچتونې د باد زه دی ته ویر کړم. او یقینا چې الله تعالی دا خو وا چې په زندګۍ کې هغې ته عذاب شکل هغې څه شکل باندې ولیدلو، او د آخرت معامله خو یقینا الله تعالی خپل حق و انصاف سره دا پورا والله دې موږ هغه ځای کې د شرمندګۍ نه بچ کړي، والله دې موږ کامیاب کړي. نن فرمایي چې ولکل امت رسول، هر امت دپاره یو رسول ده. د امت لفظ چې دا بعضې خلکو دې نه د قوم تذکره اخیستې ده چې یاره د قوم ده. یقینا چې دا نه مخکې پیغمبران به داسې یو علاقې بنیاد باندې رغلي دي، ځنه خو ځنه داسې دي چې هغه د وسیع انسانیت دپاره و، او ځنه داسې و چې هغه به یک وخت و لکه یوه قوم دپاره او بل قوم دپاره. خو دلته چې کوم لفظ هغه امت ته، امت مقصد دا ده چې کله چې رسول راشي نو هغه ټیم کې چې روی انسانیت روی زمین باندې څومره انسانیت ته دا د هغه امت وي، دا ټول د هغه امت وي، او دا ټولو باندې حجت اتمام وشي دی الله تعالی طرف نه. اوس دغه تمام انسانیت ته دغه دعوت څرنګه راسي د دې خپل یو ذرایع دی الله تعالی، لکه د نبی صلی الله علیه وسلم ذریعه سره اوس چې موجودات څومره انسانیت ته دا د نبی صلی الله علیه وسلم امت ته اوس دغه امت کې ځان شماري یا نه شماري دا یو خپل موضوع ده، مګر د الله تعالی طرف نه دا تمام یکی امت ده، او دو دپاره آخري حجت چې د هغه نبی صلی الله علیه وسلم ده. اوس که څوک هغه باندې ایمان نه راوړي نو دا د هغه خپل نقصان ده. لہذا دلته کې الله تعالی فرمایي چې هر امت دپاره یو رسول ده، یعنی هر امت دپاره ما رسول مقرر کړی ده. لکه د نبی صلی الله علیه وسلم نه مخکې حضرت عیسی علیه السلام و، هغه نه مخکې موسی علیه السلام و، هغه نه مخکې چې کوم پیغمبران تیر شوي دي څومره و دا ټولو داسې به یک وخت لکه د ابراهیم علیه السلام په دور کې لوط علیه السلام و، نو لوط علیه السلام د هغه یو لکه سایډ و، یو داسې وایي چې هغه خپل یو بل قوم دپاره استول شوی و. داسې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام مشترکه یو وخت و، خو لیکن هغه ټینګ وي چې څومره انسانیت وي د هغه رسول د هغه باندې اتمام وي، یعنی هغه یې پر حجت وي. نو لہذا دلته وی ولکل امت رسول، هر امت دپاره یو رسول ده. فاذا جاء رسولهم، کله چې رسول هغه ته ورسي، رسول ورسېدو، رسول راغلو، نو د الله طرف نه حجت چې دا هغه پوره شو، قضیه
بینهم بالقسط نو د هغې درمیان کې فیصله پوره انصاف سره کیږي. او دلته مقصد دا ده کله چې رسول راشي رسول هغې مخې ته خپل دعوت ورسوي. اوس دغه دعوت د رسول د بعد د هغه نایبین د هغه باندې چې چا ایمان راوړی ده څو پورې چې هغه دعوت شروع وي نو د هغه رسول هغې دپاره ضروري نه ده چې هغه ژمدی وي د هغه دعوت ژمدی وي. لہذا نو د الله طرف نه هغې باندې حجت قائم ده. اوس فرمایي چې قضی بینهم بالقسط فیصله پورا انصاف سره د هغې درمیان کې کیږي. څه مقصد ده چې هغه ټیم کې پورا انصاف سره دا فیصله وشي چې تاسو ته حجت پوره شوی ده د رسول دعوت تاسو ته رسېدلی ده د رسول په ذریعې سره د رسول په نایبین په ذریعې سره یا رسول باندې چې چا ایمان راوړی و لکه موږ دا یو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ادوار شو بیا هغه د بعد بیا تابعین بیا تبع تابعین بیا هغه د بعد سلسله به سلسله نن هم چې د قرآن په کم شکل کې موجود ده دا په خپله د رسول یو دعوت موجود ده څو پورې چې دا قرآن په خپل اصل شکل کې د دې تبعت کیږي د دې چپایي کیږي دا موجود وي په معاشره کې لہذا د رسول دعوت ژمدی ده او د رسول دعوت حجت تمام انسانیت باندې قائم ده. نو دغه فیصله ده چې دی په مطابق په فیصله کیږي چې کم خلک دغه دعوت قبلوي نو هغو سره به خپل انصاف کیږي او کم چې دا دعوت نکی قبول نو هغو سره خپله معامله به کیږي وهم لا یظلمون او دغه انصاف کوونې کې به ذره برابر زیاتی نه کیږي چا سره چا څومره حد رسې قبول کړی ده هغې باندې عمل څومره کړی ده مغې اجر به هغه ته میلیږي چا څومره رد کړی ده د رد وجوهات څه مغومره به هغه ته د هغې بدل میلیږي سزا میلیږي. الله دې موږ وساتي. ویقولون اوس دی یایي اوس مخکې سي فرمایي چې دی دا خبره کوي څوک کفار مکه طرف ته اشاره ده مګر هر دور دی پر ویقولون او دی دا خبره کوي متا یعنی چېرته ده هذا الوعد یعنی ولې نه پوره کیږي متا ولې نه پوره کیږي هذا الوعد اتا هغه دمکی اتا هغه خبره څه خبره چې رکه دا دعوت تاسو نه قبلوئ بیا د دې په نتیجې کې به تاسو ته عذاب رسي نو دغه عذاب به کله رسي دا عذاب به کله رسي دا عذاب دې راشي که نه دا عذاب خو موږ نه ولیدلو ان کنتم صادقین که چیرې ته رښتونی وي نبي صلی الله علیه وسلم ته به هغوی یو قسم دا خبره په د شان سره کوله چې لکه موږ خو بالکل رښتونی یو موږ خو ایمان قبلونې کې موږ ته څه رکاوټ نشته سوای دی نه چې موږ د تا خبره صحیح نه ګڼو زموږ ټیم شو ته یې په کار ته چې راغلی وای عذاب چې عذاب څنګه راشي موږ به ایمان راوړو او موږ به قبول کړو دی به دا نمونه خبرې کولې خو قرآن کې ځای به ځای او مخکې ایتونو کې دی چې داسې نه ده چې دی ایمان راننیولی دی اصل دا یو بنا ده د دی ویقولون او دی یایي متا ولې نه پوره کیږي هذا الوعد تا هغه دمکي ان کنتم صادقین که چیرې ته رښتونه وي که ته خپلې دمکی کې خپله کومه خبره چې ته موږ ته کوې که چیرې هغه رښتیا وي نو بیا هغه پوره کیږي ولې نه پکار ده چې اوسه پورې پوره وایي قل ای نبی صلی الله علیه وسلم دی ته وایه لا املک لنفسي زه خو د خپل جان هم مالک نه یم یعنی خپل جان باندې هم د ما بس نشته ده زه د خپل جان هم اختیار نه لرم یعنی ما تاسو ته کله دا ویلي چې تاسو دعوت نه کوئ قبول بیا به زه تاسو باندې عذاب راولم خو دا خبره نه ده کړې چې تاسو ما نه عذاب غواړئ دا دعوت چې چا ده هغه خپل دعوت سره دا خبره هم رسولې ده چې که چیرې د دې نه تاسو بل طرف ته ځئ د ما دغه حکمونو باندې د ما دغو احکاماتو په مطابق خپله زندگی نه جوړوئ او د دې یا عملا یا اشارتن یا زبان یعنی یو خو زبان سره انکار ده یا یو بل دا ده چې عمل کې ته انکار وي او بل دا ده چې نه انکار کوي خو نه اقرار کوي اقرار دې کړی ده خو عمل دې دا ګویي کوي چې لکه ته انکاري یې دا هغه صورت ته چې نن موږ الله دې مفید کې ګرفتار یو پکې چې یو طرف ته منو چې احکامات د الله حق دي لکه اوس مثال خبره سود ده
نو سود نه څوک ویلی شي چې دا صحیح ده یا جایز ده، ټول یو چې نه سود خو حرام ده، مګر ډنګې کې چوټ باندې موږ ټول کوو، هر یو سړی خوري، مونځ ګزاره یې خوري، تهجد ګزار یې خوري، عالم دین یې خوري، ځکه چې کومې معاشرې کې چې ته کانه پینه کوې، کم کاروباري زندگی چې ته چلایې، کمه کرنسي چې ته استعمالوې، کم لین دین چې ته کوې، دا ټول سود بنیاد باندې چلی ده. تا معیشت بنیاد چې ده تمام سود باندې ده. نو لہذا الله فرمایي چې نو دا اشارتن یا عملا استاد اقرار خو کوي، خو عمل دی تا دغې نه خلاف ته الله دې موږ ورکړي. اگر چې دې کې جان بوجھ کې څوک نه کوي، خو اگر چې موږ گرفتار یو په دې به کې الله دې موږ معاف کړي. او الله دې دغې نه یستنې لیر راته روي چې قل ای نبي صلی الله علیه وسلم دې ته وایي چې دغه عذاب چې ده لا املک لنفسي، زه خو د خپل ځان هم اختیار نه لرم. ما خو چې چا دعوت رسولی ده هغه ورسره دا خبر رسولی ده چې که به دعوت نه انکار کوئ بیا به تاسو باندې عذاب رسي. بس دواړې خبرې مې تاسو ته ورسولې. اوس هغه عذاب کله راولي دا د هغه اختیار ده، دا د ما اختیار نشته دی، ما بس کې دا خبره نشته. ما بس کې چې کومه خبره وه څومره وه هغه م تاسو ته در ورسوله. نو لا املک لنفسي، زه خو د خپل ځان هم اختیار نه لرم، ضر ولا نفع، یعنی نه ځان ته نقصان ورکولی شو نه نفع. یعنی دا یو بل هغې خبرې باندې بله خبره ده چې یعنی زه د ځان ته هم څه نقصان نشم ورکولی، یا که زه غواړم څه نفع ورکړم نو زه نشم ورکولی الا ماشاء الله، سوای دی نه چې څومره الله غواړي، چې څومره الله اختیار ده، څومره څه الله غواړي هغه کېږي. ځکه ځان ته ډېرې نفع راګرځوم نشه راګرځولی چې زه پرې الله نه غواړي. نو دې وجې نه ده لکل امت اجل. البته دا خبره ده چې هر امت دپاره یو وخت مقرر ده، یو مهلت ده. او دا مهلت داسې نه ده چې په ورځو ده یا په کلونو ده، دا په صدیو باندې وي. یعنی دی بني اسرائیلو قوم ته څومره مهلت میلاو شو، صدی ورکې تېرې شي. دغسې لکل امت اجل، هر امت دپاره یو وخت مقرر ده، مهلت ده، اجل یو وخت ورته مقرر ده. اذا جاء اجلهم، هغه مهلت وخت چې کله پوره شي، هغه وخت د مهلت وخت کله پوره شي، او دا کله پوره کېږي دا الله ته پته ده، الله ته اختیار ده، الله مقرر کړی ده او الله ته پته ده. زه د الله په کارونو کې مداخلت نشم کولی، دا اختیار نه لرم. لہذا فرمایي چې کله چې هغه مهلت وخت پوره شي فلا یستأخرون، نه خو هغې کې څوک تاخیر کولی شي، چاته هم دا اختیار نشته، نه څوک طاقت لري چې هغې کې تاخیر راولي. ساعه یعنی لږ غوندې، ساعه مطلب دا ده چې لږ غوندې هم څوک هغې کې تاخیر نشي کوی. ولا یستقدمون، او نه یې څوک مخکې راوستی شي. یعنی تاسو غواړئ چې زر راشي، ما سره د اختیار نشته، نه هېچا سره نشته چې زه درباندې اقدام راولم. او چې کله راشي بیا هغه ټیم کې چا سره د اختیار نشته چې ویسار کي چېرې تاسو به بیا هغه ټیم یې چې موږ خو ایمان لرو، بیا چې هغه نافظ شي بیا نافظ وي، بیا هغه ټیم که تاسو دی به دا وایي که نه چې موږ وګورو بیا به موږ ایمان قبول کړو، نو هغه ټیم بیا ایمان اثر نه لري، څه فایده نه لري. الله دې موږ ته قرآن فهم راکړي، دین فهم راکړي، دې سمجھ راکړي، او د دې په مطابق عملي زندگی انفرادي اجتماعي موږ ته جوړونې توفیق راکړي. رب کریم دنیا بھر کې اسلام ته غلبه ورکړي، کفر مغلوبه کړي، او د کار خیر کې موږ ټولو ته خپلې خپلې حصې چونې توفیق راکړي. رب کریم کفر ته شکست ورکړي، په هر میدان کې، هر معاملې کې، هر ساعت کې، هر ځایونو کې رب کریم کفر مغلوبه کړي. ایران ته فتح ورکړي، امریکا او اسرائیل د هغې منصوبې ناکام و نامراد کې مسلمانانو ته چې کوم د توړ منصوبې هغې جوړې کړي، مسلمانانو کې بې اتفاقۍ منصوبې چې کومې جوړې کړي، رب کریم ناکام و نامراد کې مسلمانانو ته اتحاد و اتفاق نصیب کړي. رب کریم بیمارانو ته شفا ورکړي، بې روزګارو ته روزګار ورکړي، چا روزګار د ټولو ته روزګار کې برکت واچوي، بې اولادو ته اولاد ورکړي، چا اولاد د ټولو اولاد نیک او صالح وګرځوي، چا باندې قرضونه اعلان کړي، چا نور کاروبارونه کې ورته برکت واچوي، چا نور حاجتونه یې پوره کړي. رب کریم ته رحیم کریم ای موږ د دعاګانې قبولې کړي. رب کریم موږ څومره عزیزان رشته داران د دنیا نه لاړ دي، ټولو ته مغفرت نصیب کړي. رب کریم ټولو ته مغفرت نصیب کړي، د قبر عذاب نه، آخرت تکلیفاتو نه موږ ټولو ته پناه راکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت قربت حوض کوثر نه موږ ته نصیب کړي. جهنم نه مو ستې پل صراط په لارې موږ ته مور پلار ته خویندې وروڼو ته عزیزانو دوستانو رشته دارانو ته اولاد ټولو مسلمانانو ته خپله روښنایي نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.